دا شیلنگ شروع شولو دا ہیوی شیلنگ اس وقت کرک میں پی ٹی آئی کے جلسے کے جو مناظر ہیں وہ دکھ رہے ہیں کہ اس وقت پولیس شدید شیلنگ کر رہی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، اور نہایت ہی کرٹیکل سچویشن ہے۔ زندہ آباد دا ډاکټر امیر کې رسدا خلک ویلور دا به د کرکټر هی جلسه وا د پی ټی آی دا ظلم ریاست ینر کوي دا پولیس ویلور دا تو سکتا شو پولیس پولیس مخته عمران زندہ آباد نورې شوري شولې لا اله الا الله لا اله الا الله لیډر نشه راو کړو په خپل لګیا دي شرف افزر مروت صاحب روان دا کمران صاحب کور مندر تو شوی هغه چې په هایوي مند دا لا منظور لا منظور لا منظور لا منظور لا منظور بشمار دا به توګه سره حالت لوړ دا وکړو جوش کې غلي دي لیډر نشته دا لیډر نشته دا اوس پولیس بوله ان شاء الله چې ټیک پوری کیږي په ورسی مخته نه به لیډر را پی ټی آی ورکرون وکسو یا پھر دای د میډیا پی ټی آی ورکرون جذبه تا